السلام علیکم دوستان و شیر و لیب سترگ پسترگرال و تاریخ ته 26/2023 و ده مشر ته که ناستو و ده میگوره ده موسادار ما دیر خواست که سو ده سریم ده راو گوره مشرا پیل خود ورطا اخپل نوم والا که دهشی اغی اولاد که تاسو پی سریم ده خو بده پیجانی سریخان سریم ده آه پیجانی زمان چه دین اصد نامه ده دادره مطره او بلا اصد ما موسادار ما سنگی ہو موسادار ما سنگی جواندو آه بس تا کارو کارو کینگو جوڑے دے شوکادر موسادار ما میگوارے دیر پا ایزات یاد کو جو جواندی اخپل تولے جوڑے دے شاکادر کے دیر کڑاو کرا تاسو سا دیر وقت شوکادر کے دیر یوز وی ڈاکٹر دے اجملا اجملا آورا در سپوش وی اجملا ڈاکٹر دے پا کچھے تاویر سے بڑا بہت تاویر سا ای بڑا بات که دم رنر کسته کنه هر یو سهولت پدر کهی یه دامه تو چه خطک نمبرید خلقه خ خلق دی ایمان یه تن چه خطک ته چه نادنه سریدی یه اون پا یارانو دوستانه تو جره مزید خلقه منی؟ منی خطکو آو ره در سمه ما پوشو تقریبا 70-75 سال عمر ره او یا تیا کال عمر خوب دیوی؟ یما 80 سال ده بس گورا پا یادو می آتیا او بی خواه او بس ما موسا ناسو دلتا پارم تا بس ده خطه کسا ده دیره پاره دیدا مایار نی بیا بیا ای بیا رو کوای وقت با جنگ ده بری سر کی دیتی دامونو سر و دره سر اصد ما نوری آیا کنه سنگ وقتی ری اسلام علیکم بابا جی کنه یما پینده دامن دی آو آو پینده بینگان دی آو آو خیلی خیلی که چی در تنور سره در رو رو گرمون لپارا گام با تدار کن میده ما را کور لون و تلی دی کنه بلده که ما دیو نیسه بلده که یو در بلده پاس نفر نسته من میده ما را شو در خطه نو ماما تا چی در خطه کسا پاته یا زوله در جوانده ده نو لا خطک ده خطک با منه رسالی خانه که کرده ده نیمه بکه جاوی ده بچم کنه موسادار ماده تا او سلیم داده تا سلیم ده وزیر دی تا او آو ره خواه زوران دیوالان موز را وزی پده کلو که مطره که را ہوا تو او چی کن او اس پا که شاکوٹ والا سا دکانو نشتا ده بازار که آو دا خطو که دکانو سمشتا آو او در روڈ تا چه کل پا ده غریبانان و سیلاب راشی نو ده اکثر در روڈ تا راقی او چت روڈ ده پا ده مان اکثر در سمندر و بچه راقی جو پاسد ما ده اصد ما اصد ما چه او بدر مان راشی نو به پنه در روڈ ناخله در روڈ تا راقی جبه روڈ تا یاد دی در زو اخوا شب قدر راقی تا او دقا سلور رو زنگ فیکو گینی اوس من پکې خزانه میل ولی دو یو او د خزانه میل او یا نه اسوال سپیرون څه دی اسوال اس درې مې خدو او اونې خنر وړي هغه میاګان ما هغه پاتې بس ورنځي ها ورنځي ورنځي مامو اسد ما اوس مې خزانه او غر ولی دو ها عدد وو پجنګ مې کرین ورته راو غړو که څو ورته راو غړو چې حالت بدل کو ماما پوزیشن لگ بدل کو زکه جی غریب ما ترز لم دیو خو مې په حاضر خیا خو خدا سي د پرو دي نه نه ما نه ما مو از مړی ده مړی ده وای ته خو له عالم لا ته زم چې دې زو څو تو ورغون کو په اون کې او سمندر کو نه زو ده او کلا نه مړا ته دې اسد ما ما کوي ورکه سي ورکو پیسې نه پیسې حکومت ورنه زمان پا خیرت که دیگه تا پا خراو والا خاندان تا دیگه دام نیکی دا چه چا تا دیلار ورکر تانا خود تقریبا یو پینزه جیره بلا را خستی دا دیر دو شه تا نخسته کنه دقا دا که دا کاشر باینا پول نده دیده دا نوال آقا چوک پول دیده بابا نخستی نه دا مون دا طول جر نزی ورکر که پتر آقا دیگه پیسه بیلی لا لارا من علا ده پټولو راخمو چاله زر روپے مرده و سر چاله نه پزر روپے هوای که ما تا پاتم ما بدره زره در کری
دا پارم کې نو څه بده مصدار ما د کیسه او چا مصدار د کوم زمانه ګور اجمل تاسو ولید محترم صفات ده خدام مشر ورته کې دشی مصدار دا مې پیژنې یا به نه پیژنې وې چې خټکو خدل ته دکانو نشتا ک نشتا خټکو خټکو دکانو نه ډیر دي بزه نور بوده ته پارم در کوم بده اسد ما جګوره ټول ته سلام کوي بس خانو ایتانه چې چا جیبو ولو نو ته چا ته ورلی مصدار د ته ورلم ما وته الکه پیسې عجیب مې ته ما ته خو هغه وخت کې دي نو سن پنسر کې دي نو ډېر ارزانی بو او چې زو په پچا سره لا بخانه ها دا هغه ما دې ته وې مصدار مې یاره ولدا دغه نشته ما نه چا جیبو او سودا لراغلی ما شنو یې ته دې پکای شنو یې پکای بس ما وته د شپږو څو په سودا مې کړې او پکته وې ته پکای ا سودا نه راته دا هغه ما ته وې چې شنو ته وې یو یو ته راته ا دې مو ته مې خلو کا وله ما ته وې څه څه کلا سره شنو راته دې ته دا نه کله نو ما دا نو ما ورته لیدل نه نه یو یو خو لکه ما لیدی مې نو دا نه کوم دا خو ډېر جنانه کسو دا مې ته وې چې ډېر نمبر نو سم په دې ټول خچک کیږي شتا خو هغه چې کوم آیتا سو زړه اته نو سلاړ دی نو دا نه وې نه فلې پیږي نو شجره چې کوم نه زړه چې ستا سو زکه مو کنه او ست ستا سو نه لاړ دی اوس دا نه وې هغه چې سیستم نه دا ستا سو سره بزور مصدار د کوم زړه عمومرو د یو سپورټو نازه کوي چې تاسو د مصدار د کېږي زما خیال دی د عباس خان څخه قدر د عباس خان سوم د سلیم دی خپل عام هغه او بالکل د ټیکدارن دغه چې دې کربا پاس هاتو بس دا ماشاالله ورته ده کې چې دا فرش پیرول مش او الحمدلله میخی دی خپل دی نه نه اس نه ټول نه نه ما صحیح دی او الحمدلله دوه میشی دی اوس بین درګی میشن او دې بس خپل کې څه اس نه بس بس رو تو واش بدر من او گرمی شاد اگر گرمی ډیر سخت اله او بس الله دې پټول رحم کی بس دم نشه نه استاد نه هو میشو پرم نه دی وای مړه کوي والے خو هسپتال ته بده وړم کنه ماشاءالله بل اسی خالص په مون ته بابا جی ته شي ته ملوي غي بالکل او ماشاءالله شاغه ده او ای سولر سیستم ورته لګول الحمدلله او بس دې استاد جی دغه سپې مون غل ته په خوب کې دی چې خالص ملو او الله دې پټو ساری دنیا مې راکړه ها السلام علیکم صاحب خیر ٹھیک ٹھاک الحمدلله ده کوي تاسو خپل هغه کې او ماشاءالله بس دوه دوه غریبانو فارم دی اجازه ولاده پټول ټول راخمو کی دغه رقم پټ راوړل چې په کوټه سارو ته راشینې لګولي او دلته بجلی نشته غریبانو بجلی ډېر ستر هغه ده پرابلم نه مشکلات ده خو بس چې څوک دې مشو پیس کی هم مشي خو چې څوک غو چې هغه غو او بس خاصاتي ولدا چې زرو ساده سزانو او وینې دې کایا کانی دې وته ماشين دې الحمدلله ماشاءالله مزه غریبه
او بس ماشاءالله رالبیشی مما په خپل لاس او خپل او لشل کړي لشل کړي دی جی صاحب لشل کړي دی دلته شل سو کړي بوي بابا اسد ما شل سو کړي بوي که سم دي دلته کلی کی دوا بابا ته وی دوا یا کړي دي بابا دوا یا بس وې منه پیو په کې ودرې کینو ها وکړ دوا یا کړي دي دغه بابا مشترا واپس دی الله دې مخرا واپس دی دا ټول خوشحال ساتي بل خبره دا ده موکه مسافر رونه کوم کوم کلو وي خو خیال مو ساتي چې کوم غریبه طبقه وي الحمدلله الله یې په دغ کې ورکوي چې کوم خور غریبی یا هغه خیال ساتي هغه ته هغه ورکوي د زړه خو که دوکه یې درکوي ولي ده بیا ورته مرایس نه درکوي خو چې صحیح ورسه څه که نه زړه هم درکوي لکه مقصد باندې پوه شو ماماګانو نو الله دې ټولو باندې دغه قصې راخم پازلو کړي او ځکه چې دا پی چې کوم دي د مما پرې شو خپل هغه یې ده نو بس انشاءالله تعالی او مما پورم مو درته وښیو او باز یې اسد ما سمو کا پوری دو ولګو چې دا کله پالا قدر من شه هغه خبره چې غریب زړه د مردار نه ډېر لوی وي هغه کا ته پیاز وخوره کنه نو آل چرګان دي خو داس خلوص نه وي او که د مردار د چرګانو خوړو نه د پیاز نه لاندې دي ویل چې په هغې کې هغه هغه نه وي تشته د پاره ممار ته ډېر دونه وکړو خدای د هر څو او مما بس تو په کیسه کې جاری پښوندون ورکړی د 16 جیرب سه یکه نو زه خیرات پدې خوي استادی زیږه نو وخت نه بلاره دی اديره کې څونه خلک راځي دی ولې وبګان او چین روباسي او اديره کې دنه خور دی خزانه له ټوله پټه کړی د مشر روپینونه له پښه راولم ټول غار دې په هغه کې خاصه څنګه چاللې نیم په نیمه کې یو کار کرن نو غواړم نه نه ما څه پکې سکه نیم شه نو کړ کلی مورانی کې یو کې جوړی کې خدای مشرانو ډیره مننه خوشاله اوس جزاک الله پالا ګران شه پالا ګران شه او بس دا چې کوم دا چې کوم تاسو ته مو شو لکه دا دلته وبچ کله راشي نو دا خلک ټول دی هغه نه راګیر شي دی یو بده واجه راگیر شي نو بعدا پارمو دیتا رالو او پدې کې موسادار د کور ډېر پېښانو د سلیم د دې ورې چې د شوکادر کې چا وختونه تیر کړي دوکانونه دي نه خلک دوه پېژني او بس هغه سړی نه مینا محبت ساتي دا او ګور راوځي او موږ د موبایل هم ګرم شو اېدا شي ان شاء الله تعالی په مخه ما کلیو کامیاب ساتي د پارمو چاپ کو اور پرم کے ماشاءاللہ میں شزوات ساتھ دی ہا اوئے میں غات پرم استاد جی کار مار کرندو نہ خیری دی والا کس دا شی ساتھ نو بس دو والا پنجابی روس دیو ہاں تک تے دلے 100 روپے اور زوار پوریا ہم کنا بٹا را پاگے کھپا شو ما وکار کو جی کو دا ڈکے ڈکے کاسے ماست بے روڑ لو پیمان پکا شو کو بن پھڑن دا نا ٹول زینے مول ساس کڑی استاد جی دا اس دل ته استاد دل ته دن نه لنی دا پردې وری له پوری د دې کړي سړی خو را شو سره پاس دو چې کوم نه دو سمندر ته امرالو او دا د شوبقادر چې کوم سمندر او او پولا مخه او تمیر راځي ګړې ده کس الله دې خوشاله کړه پولیس مولیس پکې ولور ده اوس ور سم کو پولیس او پولیس ورخې چې بلا ټول له مار کړي دې او پدی والے بلو چا کرنے پدی ورواجو پولیس والے لے اور دے جوڑا کئی نی دا دا بلے یو دل جوڑا کڑا نو پدی سین نا قابو شو نو بیا دا جوڑا کنا قابو نو شو نو سے خیر الیو سے وتا دا جوڑا کئی نی وتا گورا دا زمون دا کری خلق جے دا دونی دا دی سین یو رلا دا زمون دا علاقے این دا ټول ملک زمون کلی پٹی دا ارس این دا غاسان دور استن جے بک ولا لا دا فو دا غزن نہ لے دا پاسان جو خدا بی اخو ناراضیو کے دی مخنے دا روانی دی دو دی پلاسیو دې پلاسي دا دې په پخ کتر رواني دي استاد جی دیش وی او تاسو له ما دې دا یو د کورسو او دا سینیورو د سپولا او دا سینیورو دا بل جوړ شو
هر مازیګر ور ما خپل دې کې تاسو به خلکم په دې لار او په دې کوڅو او په دې زینې کې سینې کې چې دون علمونه دی وړي کېدل ته اخري سره مازیګر مانځل او څه بتا اوس تا کور دې خو دې کا دې خو دې ما کور دا دې اخري سر دې خو تاسو می دې پر سر دې لا واسه دې دې اسې جو کې او هر وخت تاسو دې نشم را واسه نو زه چانس تاسو سره شتا اوس بابا کم را تا وی ګو په دې دې مو واپس را تا وی ګو پښتون دربار اخا اوټل دې ته میرا واسه ما یې پر خوراک څه خو سامان نه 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 او دې کې هغه ملیان دې دا زینری علاقه ملیان ستاندې لاندې پوشا لاندې پوشا تاسو ما دې خوراکي دراوسته دي نه ما اسن لاندې پوشا ساري بیا نه ارڅ چې یو څه بوخت ځان نه کنه بابا جی نه مال ته بوخ وړا کنه ما سره چانس نه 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 واسه ځه ګورې را زینې بو ګورې یو پټي ور کته شي ار وخه نشي راتلی منځایش نشته نه تا ګورا دا ګورا درانه خوراکونی دا زینې مینه ګورې دا څنګه لکه دې څنګه ار مازیګر راځو او ځانه ایش ویسه تاسو نه لازمینه ولې نه نور به نه تاسو کوئ چې لګري واسکې کوم نومه مو وایو یا لاخرین یه دا خاص زماره کلی پدې ستړي دي او دا لایلا دې دل کراغري نه دار نه ازري استاد نه ملي اسه کده جره اسه پته اوواز کوي راځه هر وخت تاسو دا بای شپ قادر کې مو نه نه ما ساده او دا مشره راغلی یو بس دا غم وکړو په دې کې چې کوم دې موږ خپل مشران او کشران او هر څه دا پکې کولونه د مخامخ سمندر دی هېره لپاره دا د مات کړه د خوجو براشي پر ټول ځایونو راخېږي به دې غریبانان خریب شي کړی نو بس الله مو پټول منه درحمو کې پاکستان زنده باد پاک فوج پاینده باد پا